او شمال ریڈیو کتون کو اور ان کو زو جلال ماندل دا ریڈیو شمال دا اڑخا دی ٹیم کے ضلع باجوڑ چنگازون می کلی کے موجود یما د دی علاقے زما سرا مشران هم موجود دی دا غو سرا به هم خبرې کو خو بل خوا منگو ګورو دا علاقہ ډیر خپل یو قدرتی خاص لري انتهائی زکه چې دلته او به هم بهږي اولل اولل چنارو نا ونی بوټی جنگلات دی حکومت من دی بل خوا ته وګورونو دا علاقہ انتهائی پاسمانده ده په دې جدید دور کې دا د خپل حق نه محرومه ده د دې علاقې زمنګ سره مشران ولاړ نور خبرې بعد دوی سره کو خپل تعارف را سو کړه السلام علیکم زه خو اول شکریا ادا کوم د شمال رادیو چې تاسو دلته رالی او زمنګ مسایل باندې مونږ ته مقرره کړ چې خبرې پوکو زمان اسلام الدین دی زه سماجی کارکونی ما د دې علاقې سره تعلق رالمه او زه تاسو بیا ډیره شکریا ادا کوم مننه جی دا راته وایي چې دې علاقې کمی مسالې دی پرابلم دی مطلب پاغه تخپل نظر وړاندې کته خو دې علاقې سماجی کارکونو می ته خو بیا ډیر خیال هم ساتي د مشر د کشر دا ستا حق هم دی خو په دې علاقې کې چې کم مسائل داسې اوس مسائل دي هغه باندې ته لږ خپل نظر وړاندې کړه مهرباني جی ډیره شکریا مسائل خو ډیر زیات دي خو زبر ته یو څو غټ غټ مسائل دا وامه چې هغه کې مونږ ته ډیر زیات تکلیف دی په هغه کې ټول نه غټ مسله چې ده نن سبا مونږ ته د جینکو د سکول پرایمري ګرل سکول چې په دې علاقه کې نشته دی څلور کیلومیټره لرې سکول دی په چینګۍ کې ګان کې زمنګ ماشومانو ته الته پتلو کې ډیر زیات تکلیفي ما بار بار په دې کې اپلیکیشن ورکلی ایم ان ای صاحب ته مونږ ویلې دي او ڈی سی صاحب ته مونږ اپلیکیشن ورکلی دی وزیر اعلی صاحب ته پکې مونږ په دې کې اپلیکیشن کړی دی چې دې علاقې ته د جینکو د سکولو ډیر ضرورت دی او ان شاء الله مونږ امید لرو چې ان شاء الله تحریک انصاف حکومت به دې علاقې ته راشي او په خپل به وګوري چې دې علاقې کې د سکول ضرورت شته او کو نشته ښه دا راته وایي خبره دې کړ کوم معذرت سره تاسو دا کم اپلیکیشن ورکړی د سکول وغیرہ لکه مطلب په دې معنی کې ورته پوری کال کار وځي شروع نه شو بالکل مونږ اپلیکیشن ورکړو به ما په سیټ پورټل باندې دا کمپلینټ وکړو به د هغه جنا د ایجوکیشن افیس نه ماته دا ریسپانس رالی چې د وزیر ایمنی صاحب تاسو کم اپلیکیشن ساين کړو هغه مونږ تر ورسېدو او مونږ په پروسس کې ورچل حالانکه و سکولونه نشته او کله چې سکولونه سانکشن راشي دی علاقې ته به مونږ خامخا ان شاء الله سکول ورکو بل غټه مسله دار چې زمونږ ته دلته یو بیچیو ډیر زیات ضرورت دی بیسک هیلث یونټ چې ورته وایي ځکه چې په دې علاقه کې نشته دی هم چې کله ماشومان یا زنانه ځي نو دلته خول دی اناد کلی ته ځي هلته هم تکلیف دی خول دی خول روځي نو بیا هم نشي تللی ښار ته مونږ ځو نو ډیر زیات تکلیف راته دی نو مونږ د حکومت پاکستان نه او د تحریک انصاف حکومت نه هم دا مطالبه کوو چې په دې علاقه کې دی یو بیچو په ارجنټ بیس باندې ایمرجنسی بیس باندې منظوره کی چې د خلکو ته دا تکلیفو خاتمه وشي دلی هم دا یو غټه مسله ده نو سبب به جوړ کې وسو ماشاءالله زمونږ ګریډ چې دی هغه اپګریډ شوی دی خو بیا هم د بجلی ډیره زیاته کمی ده او مونږ دلته ډیر زیات د بجلی کمی محسوسو نو کوشش دی حکومت دا وکړي چې په دې علاقو کې مکمل لاینونه تللي دي په هغه باندې اوور لوډینګ کیږي په بارانه کې به بالکل زمونږه بجلی ورکیږي نو مونږ دا مطالبه ده چې په بارانه کې او په دغه کې هر وخت مونږ ته دا بجلی شي بحال شي مننه مهرباني جی ډیره ثانک یو ښه مشر خپل تعارف را سره وکړه السلام علیکم او علیکم سلام نوم دې سره مشر زما نوم عبدالله دی عبدالله صاحب دا راته و ماشاءالله تاسو ته خو روډ هم شروع دی خو دا روډ تاسو ته د کم ځای نه مطلب د کم حدودو نه د کم ځای پورې به وي لکه مطلب حدود معلوم دی که نه او لکه څومره ټایم وشو چې دا روډ تاسو ته شروع دی د حدود معلوم دی د مرکز نن دی د چنګازو پورې دا روډ دوه نیم کیلومتر روډ دی د شمال والا ریډیو مونږ شکریا ادا کوو چې دلته راغله دې علاقې ته او زمونږ د دې غریبانانو د خلکو مرستې دپاره او دغه دپاره راغله سړک باندې کار شروع دی دا درې څلور میاشتې وشوې خو کار چې څنګه مونږ ته کار ویلو هغه کار پیندې شروع لکه مقصد دا چې کم کار هغه مطمئنه ته مونږه کار نه نیو ولی سو وجه در کار نه مطمئنه مطمئنه دا نیو چې مونږ ته کم کار خو سره شو هغه کار دغه مونږ د وسه پورندې راکړل شوی کنه چې دې دغه لس انچ دې مونږ ته لوړواله والا نه انجنیر راځي دې طرف باندې او کم چې ټیکادار دې ټیکادار مونږ ته دې طرف باندې راځي مونږ ټیکادار ونل دې علاقې طرف ته دا راته وایي چې دې رول لکه څومره ټایم وشو چې تاسو ته دا شي یاره دې دا څلورمه میاشت روانه دې باندې کار چې شروع دی خو لکه مونږ ته ویلي په شروع کې چې کومه دې باندې دغه کیږي دا مال چې پیولېږي که نه نو لس انچې مال به پیولېږي هغه مال چې کم دی وه انچې مال هم په دې باندې دی او کم و چې کرش چې کم به استعمالېږي او شګه پکې څه استعمالېږي دې خوړ نه دا شګه کم چې بیکاره مال دی هغه پکې استعمالېږي دا راته وایي چې د روډ سره تاسو ته خو دلته یو خوړ بهیږي په هغه کې اوبه دي دا غه پول لکه منظور شوی کنه دی روډ خو مونږ ته ایمینی صاحب هم ویلې او راته راغره ویل چې دا څومره دی روډ باندې چې کم دی دا پول چې کم دی په دې باندې اهم کار دی دا وشي او ما څو لا ټیکادار تم دا خبره ما وکړه چې په دې باندې دی روډ باندې سره زمونږه
پل دی اوبو ته ضرورت دی اصل خبره دی باندې ډیر اوبر عجیب دی باندې دا روډ چې جوړ شنه دا ناکامیاب دی خو لکه موږ ته بیرته دا دغه ونه شول چې دی خوړ باندې دی آیت څومره څه کم کار کوي موږ ته پیپونه خوچري خو د پیپونه دغه نه دی کنه او کیلوټ راته ویل ایمینی سیم کیلوټ ویل دی باندې کیلوټ کیږي خو لکه اغه نن تاریخ پورې موږ ته انجنیر نه ویل دا خبره ته بیرته ظاهر کړه او نو چې کم ټیکادار دی اغه موږ دا خبره ظاهر نه کړه چې په دې خوړ باندې په دې ځای باندې موږ تاسو لیا کیلوټ کو یا بل څه کار کو هم خو رځ کې ایمینی راغره واغوم ویری بالکل آی دا روپی کمې شو زپس نور روپی مدغه کومه سیوا کوم خو دی علاقه طریقار صحیح وشي خو امانه نه کوم.